بچے زمونگا دخ کئیو پلارو دیر خی انسانو اللہ دی دخور سرو بخی آمین سنگا چتا تا پتلا خلا خلال بس خپل کورنو تا نو بس زمونگا پلارو ندغا دا جایداد پا دی شوی دی نو بچے زوم چی پخپل زندگی بانی دا تقسیم کو نو سنگا دی خواه خلا من لالا تم لا سکای کنه زمونگا پلارو نسا پا دی شوی خو دخت یا وچی لی پا دی شوی دخ که یو تی امروت پاتی شوی او دخ یو کت پاتی شوی دی گور خوگ رورا دا بدا سی نی پا دی جایدان بانی چی سمر زما حق دی دمر پیستا حق دی سایده او دا با تقسیمی گی لگه اس دی امروت تاو گورا دا امروت لان دستا طرف شو دا دستا شو برا زما شو سایده دامیم خوخ رور می کنا برابر ایسا در کما سایده او دخ کت دی نو دورازی پا کتا سملا او ماملا خوگیگی دشپی زماشو سایده دامیم خواخه دا او داغا چیلی یا نو گورا رورا مین شیخو داغا چیلی دا گنا بس دست چل موگو دو مخی خپیستا شوی روستو دو خپی زماشولی خواه نو زبا لگه یگانیم راولو ما نو گورا رورا رو پچه خوب امزا خورزو ما کنه دیده همون گورا کنه سایده بس سایده بس رازه چیزو سایده او براغلی دلگ باودشو ایله کرورا دا سکای دا مالا دا سکای یارا تا دمانی دا شپیکر زما دی دورازی بکی تا سملا تا دل تا سملا یا بار تو ززا زا حال تا بار تا سملا زا رو رزا شا بزا حالا دا سی ستره شوی ما زان لبا دا بیزه لگا ولوشم زان لمی چه و تلو کیگی چه و پکی لگ پوخ کما ایله کرورا ایله که سکای سکای یار چه تا میره شوی زان لبا بیزه من لوشلا نو یارا رورا تا دمانی دی ویری تا چیلی دو مخ که خپیستا دی روز تو زما دی کنه یارا زال ایکار رخ کرده یار تا سی وگه شوی ما دی امرود تا میده که گی زال لبا یو امرود رو شکو ایلی که رو را دا سکه مالا دا سکه یار تخپل حق یارا دلما پا حق کی تا سکه یارا مالا لالا تم سکه نو وگه شوی ام یو امرود می تی زال لرا شکو یارا نو مالا دا خبرو نو شوی یارا امرود لانده ستا برا زما ده یارا مالا ظالم کار رخ کرده دیارا ورکشا دا کورا رورا ولی خطایی دا شیده مالا زما آقا مشا رور سده زما سر دیر سی عجیاتی اکی کنه ایلک رورا ایلک رورا دا سکه یار دا اولی کت که یار مالا لالا تارا تا ویلی نو چه برای سی سر استا سکار نیشتا اولان دینی سی استا دا کو سرار سکنو زی تخپل یو خوم کن ایلک رورا دا خود میوی بوده ده چه کت ده که نبز ماشی نبستا شی نه نه بس لالا سی موم زبال لطا امرود درکم کن زا امرود بلا دی درکم زا بس لالا دا غا خبری کوا دا اخو تایا پاکمی دا سب مصیبه دا اوختیو نن دې چلینا دا سروم ته سي پردم نه اله کرورا اله کرورا دا سکه یار تا خو بي زبانه زانه ور دي یار سکه ته دي سغواړي لا لا تا سره خبره کړې و چې مخ ته سر استاد او شاته نه سي استاد زه خپل سر لر کوم کو خته سر ته ارسکه اله کرورا سبب ګوره دا بچی راوړي یو بستای یو بزمای اے بس پي بخير دي تقسیمو خو مله بي زبانه شي دي یار ته دي نه سغواړي بس لا لا تک خبرې کوه تک خبرې مې خوخي دي جولې ته وګوره دا سکه وې ته دا زما د مرګ مزر راغلی لګه دا سکه یاره دلاله نه خو زه ډیر تنگ شوی ما ما ته ویلی وی د ورځې په کټ کې ته سمل نو د ورځې خوب چاله ورځې زه په کیسان ته وبات شوم ایله کور ایله کور دا سکه دا سکه یاره په پوزره تنگ را لمه یاره یاره لالا تارا ته ویلی وی د ورځې کټ کې ته سمل د شپې په کیسه سمل زه په کیسان ته وبات شوم کو د شپې سره ته ارسکه ایله کور دا خو بنه زما جن وستا شي یاره سکه یاره اے دا چې چل وو کو کرا یو ورځ پکې ته سملا یو ورځ پکې زه سملا بس لالا دقه خبرې مې لګي دقه خزر ور مړه دا خو دې منما خو دا خبرې ته چا خوري هغه خوراته وایا دا راته ګل خان ویلی ډیر خسړې دی ډیر بس زه بس ور زما ها هغه شکریا ادا کوم سیده سیده سید اله کور اله کور څنګه خې زما دې ورته خبرې تا کړې دي ا ما ته کړې چې لګا کارز دکی ته زن نه قسم نشه زوی رخ کړې دي د زلفې دې کولو کته نن پتا باندې زد اسمان سیل کوم راځه